او کول یا لکانو کول یا لکانو زان پاشقی کی غر کو های بیو پامینی بوج نالد حالا کوس وای وای آیا دا عدنان پچا مینو نو عدنان چې کم ویډیو هم ریکارد کړی دا نو په هغه کې ایم لیکلې دی یعنی ای به لیکو دا غی سره سره به ایم لیکو ندین واضی هدا معلومی کی چې عدنان پچا باندې مین و نو دا غی په نوم کې هغه ایم راتلو خیر کار عدنان هغه خپل زندگی ختم کړه عدنان به با بار بار دا خبره کوله چې آیا ززان وجنم ززان وجنم سو زل هغه د مرګ کوشش هم کړی دی یعنی څه ګولۍ یا نور څه اوزار استعمال کړی دی خو چا نه منلو خلکو ته چې کم دی د دې عام خلکو په شان یو ګپ ښکارېدو خو اخیر هغه په اخرنۍ ویډیو کې یو پیغام هم ورکړی ویلی چې آیا که کله زه مړ کېدم نو زه به د ځانه یو لایو ویډیو کوم او هغه لایو ویډیو کې به زه تاسو ته ځان ښیم چې زه ځان څنګه وجنم نو چې کله ځان یې مړ کوو یو لایو ویډیو به وکړو په هغه لایو ویډیو کې چې کم دی ځان یو ډز ویشتو بیا یو چغه ووهي او د هغې نه پس چې کم دی بیا یو ډز ځان ولي او خلک چې کم دی پرې ډېر زیات خپه هم دي خو بس الله تعالی یې هغه دې مغفرت نصیب کړي ځکه خودکشي کول ځان وجل د دې کې چې کم عظیم شان ګناه ده لکه کم په اخرت کې چې کم دی دا کس هغه به بار بار راپاسي او خپل ځان چې دی هغه به دغسې وجني لکه څنګه چې ځان هغه دلته په دې دنیا کې وجلی وي الله تعالی دې ورته ګران زندگی حسانه کی کم لا تر اوسه پوری د مور او پلار سره چا ملاقات یا دا غونه سره انټرویو هغه نه ریکارډ شوی او کچری هم چا ریکارډ کړه انټرویو ور سره وشو نو زموږ به کوشش دا وي چې تاسو ته په دې چینل باندې زر تر زره هغه ویډیو هم هغه شریک کړو نو دغه لنډ شان ویډیو و دغه معلوماتو هغه هم تاسو سره شریک کول امید لرم ویډیو به خوښ شوی که ویډیو هم خوښ شوی ویډیو لایک کړئ او که زمونږ په چینل نوی ای چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره دا